یو اربیا شو راغلاس پرونه بنداله نجيبه سره زمما سره خپل نمونه ملمره رسیدلې ده زغواړه مچې د غبرک د ویډیوي کلپو ګورو په بیرته راسان کېګو محمد ادریس 38 در وخت اساق ننګیال زوی په 1987 کال کې په لغمان ولایت کې زیږیدل دی لومړنۍ زده کړې په روخان لیسکه او منځنی زده کړې د عبدالرحمن پژواک علي لیسکه تر سره کړې دي سیاوش په 1990 کال کې د کتاب لوست مدني ټولنې په نوم یو ځانګړی فرهنګي او مو حواله اداره رامایستکړه چې مخې په هیवाट کې د کتاب لوستنې فرهنګ ته لار هوارول دي دغه اداره ارماندېلم او په له لار افغانستان وټل پڑاوونو ته رسول دي دوی له هر ځای هر ډول کتابونه تر لاسه کوي او په هر ځای کې له هر ممکن لارې خبر راوي سیاواشت تر دې مهال لا نه خبراونې تر سره کړې دي لومړی خبرونه د کتاب پاړه د پښتو ژبه د وټل لیکوالانو معقوله راټولول دوی مخبرانه د کتابي انزورونو د کتاب لوستلو په حال کې د زوانانو ماشومان او مشهور سیرونو د انزورونو تولید او راټولول اوس غواړي د په هنې پرنګ په خپل ځانګړي بایسکل چې یو کتابتون او دوه واړل د سپیکرونه لري په ټول افغانستان کې وګرځي ولایت په ولایت کلی په کلی خوندي په خوندي افغان نسلونو ته کتابونه کتابچي او قلمونو وويشي ا ا د رجانا ستلمشي سلامونه خې شریا خلنه چې بيتا تا ټول افغان ملت ته هېلمندم چې ټول افغان نسلونو ورک روسي ولتان مننه کوم چې په خپل خيستخ پرونه کړي زم مل مکړه معنا ادريجان موږ سره یو فيديو کې قتل چاول تاسو مسل وي او هغه سره بیا د تاسو ډیر جاله کار او کار په دایمه چېرې دقدر ورده دغه چې دا کار داسې دی چې تاسو وطن ته خدمت کوی او داسان کرنا دی په پدې شرایطو کې پدې مشکلاتو کې نو الله خدای راته وای چې څنګه د اکټنګ ندي خو تراغلي د فکر څنګه درو وخت چې توباید ویلای ته نو ته ولار شي په باسیکل باندې ولار شي بیا کتابونه هم یعنی د علم د تعلیم رونه هم د ځان سره وی سي دغه اي زید کوم ځل واخلهغه ته په میراث کې لپلر څخه مال او شتمونی په میراث پاتی کیږي موږ خللر څخه په میراث کې کیږي کتابونه راتي نو هغه وخت چې ظلم او شوم او ماچی پلر مې یو وخت سات ننګل د خپل مشهر سوې سوان لیکوال او جرنالیسټ سره ننګل کلی سلمانځه نو, نو هغه ورسمه شم ما چی نو کلار مخبل مشرد سویتہ نو موړی په کلیزه کې خپل کتابتون داخله لا هغه ورست چې بیا ستر شم خنځه یې مشروع کو کتابونه ملستن د وطن د وچت هم د سیوچی کوم چیزې خړلم دا واښه تو بربریت تل پم دی هڅه کوم چې د حل لرسه د خلاصون لار مو پم دی جریان کی ما ډیرخه کتابونه ولوستلخه کتابونه مې لوستل او هغه دوستان چې راټګران لو ما ور سره مینه کوله کتابونه ورنده او د اوستا عبد الغفور لیوال درې ملار په نوم یو کتاب مې لاس ترغه غو ملوست په هغه کې د ویختیا روحانتي او بدلون په اړه ډیر خبرې شوی وي په هغه کې ویلي و چې ځوانان باید د ویختیا د یو سوط پښیر جوړښتونه رامنستګ نو ما چې بیا نو ما د استاد خبري واورېدی یا خل نو رسته ما د صحابه کرامو مو پاریسه ولسته قران می ولسته چې په لې په اقرابند سوو نو بیا م د کتاب لوست پونم باندې مدني ټولنه جوړ کړی را چې په پیل لیکمی باسمه دا وچی نېبې کارونه وکړه دا شیراډه کې کمپاسا سیمه صلی بندې باسو کوم نو بیا نن دا غوچې په پیل <سؤال> کې زراغلم کابل <سؤال> تلخ په لنستې مولګرو سره مولګرو سره او تکسب سره مشوره وکولې مرشدات سره مشوره وکولله په پیل کې ما د پښتو مشبکې د کتاب 파 ماقولي راټول کړی چې لدی مخ کې د 89 چې په پښتو مشبکې ماقولي راټول کړي زموږ دوه مخبرونه دا و چې د کتاب 파 ماقلون ورسته کتاب سره کل ونه ولک د دې نور څه چې ما کتابونه را ټول خل دوه ډیره خبرونی ما تر سره کړی نو بیا موږ ټول چې په ټول افغانستان باندې وګرځم افغان نسلونو ته کتابونه کتابچي او قلمونه ویشم نوامته چې د وای سکیل ترهره ته ځوان ژورنالისტو لیکوالو راښننګال راکټي یو خيسته وای سکیل جوړکو دولسه پکرو نه په لس پکرو کې لړن پیغامونه د پهنه پاړه تراني د مشران او د کتاب پاړه معقولي او غنصرونه چې مارټول کړي وچی تقریبا د هیواد مشوره سیرو مشومان او سوانان مثلا د ملي پروتوسیم او غسوانان مشران چې په بهر کې ولغوی را تل کتاب سرګسنه واسطه ول بیا غمار ټول خلل سټیکر مې خپل کتابتون باندې ولای کول نووس پټول افغانستان کرسم کلیپ خلی خوندسي په خوندسي او هغه سمداد شي پټول هوا د کتاب لستنه فرهنګ توده هوا راکو ځکه زه په خپلټنۍ بيته به درځي چې کتاب خدامه ولې چي لکه ولې خو تاسو موټر کې هم فلشي ځکه د خپل خانې دور نه د بېسیکل دی ولې خو د شهدي چې موږ ځکه زموږ په ډیر ویلښندي لري هم دی سړکونه هم سم دي امنیتی هم سم نه دي دا مبرز کول وکړ څخ کارتا په نشټو امکاناتو په لوګو پیسې وبندی خپل خلګو ته لښړنه کار کول لړی د غټو وسیله خوړی نو بیسکیل پرتلشکه چې هغه مصرف لري یا غډري ور خوړی یا غتیل خوړی هغه مصارف وړي چې غو نه امکانات لمون سره نسته نو بیسکیل می خښتم دي او تلوم نه خوړی مصرف هم نه لري ځان په کې راحت احساسوم او صحت په کېږي نه زه تقریبا د غلي نه شیبي له ما شومټوب نه لبي سکل سره مينلرم یو ار خدام او چيغه د بي سکل مينو او چ ما بي سکل او پیر او اوس په ټول افغانستان باندې ګرځم او ما شومان تضمينه کتابونه وی شم نو دا یو بل هر خو دا رنگ دی ولي خو خدای دې دا ممه د خپل خوخیغه برن رنګ ته ورشو د ما تقریبا اکثر چا می ابي رنګ کړي او بل ز پهن و شمې نې شم خلګته mm. نو پرتل شک چې ابي رنګ د پهن رنګ دا, دا. Mm. او د څنګه ابي رنګ د سولي رنگ د مونږ د وینی مایا چا پر کیمی کتاب رسم خړې چې په هني پوری یو پیغام خلکو ته ورسو او د ير خمی و خسته کوتر رسم کړي چې مونږ د همدی مبارزی یی کتاب لوستنی لاله بو لري بوخت محل کې سوله خوړو ان شاء الله سن باورته ورسو صحیح زغبل هم اکترسمانو که زما خو خبرونه درته تقریبا یو کال یو نیم کیږي چې اکټینګ مینه درکړي نیمه مومسلم هو ځکه چې پښوانستان کې زما د ډرامي انډستری نصيابه هغه لیول پغه کچ کار نه کیږي چې زما خړایې رکھول واتان کې نو هو سمسه کله کله د بنداغ پرونه جوړم دی د پارس کلامادګی نه سم نو کله کله زمينه ته تاسو ته چې ز اکټینګ وکم زکه سيزه فکر کوم دا اکټینګ کې دا یو داسې مرزه ده <laughs> <laughs> داس پچا کی ډیر پڅخته سره غینه ځانونه کولای شي زکه بینګ اګټریس ده خبر کوم نورا توي چې په خپل د ژوند کې چې سي اګټنګ خاص به ترسه یا اګټنګ کوم زو مارکتنګ کوم دغه تا چې سو ویل چی ترغې چی د انسان په <laughs> سړکی په وجود کې یوه لیونی مینه پیدا نسی هغه اسکارم نسی کولای له او کار د کول لپاره مینا لی والټیا هدف دا ډېر ست مهم دا جبیا اکټر نه د غلار شما ټاکلی صدق خپل لاري لیونی مینا والو ماینه سیدا د ماخلو ادمین اوروس علافانه کی دما